الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ټو هوم بایولوژي. زه نن تاسو ته ډایسیکټینګ باکس په باره کې لکه انټروډکشن چې دی در کومه. ډایسیکټینګ باکس څه ته وایي؟ کله چې په لیبارټري کې کلاس 9 10 یا سیکنډ سټوډنټان چې کله د بایولوژي پریکټیکلي کوي نو هغوی به د دې ډایسیکټینګ باکس سره چې دی تعلق راځي. اوس ډایسیکټینګ باکس چې دی زیاتره بایولوژي سټوډنټان کوم میډیکل پروفیشنل چې دی هغوی دا ډایسیکټینګ باکس چې دی استعمالي. په دې سکولونو کې دا ډایسیکټینګ باکس چې دی د دې بټوې په شکل چې دی راځي. په دې کې تقریبا اکوپمنټس چې دی تقریبا د 20 پورې وي، خو د سکول او د کالج په لیول باندې دا کم ډایسیکټینګ باکس چې دی نو دا پوره دی. اوس په دې کې کم اکوپمنټس دي دا زه تاسو ته وایم. په دې کې دا تاسو یې دې ته مونږ وایو ایډسن فورسپس. د ایډسن فورسپ دې باره استعمالیږي کله چې مونږ د ارګانیزم ډایسیکشن کوو. فرض کړه زه یو پراګ والا ما زه د پراګ ډایسیکشن کوم او د هغې څه ټیشوز وغیره زه نیسم، نو د هغې ټیشو د نیولو دپاره د ایډسن فورسپ چې دی استعمالیږي. د هغې نه علاوه ورپسې دې ته ټیشو فورسپس ویل کېږي. د دې به د خولو کې چې دی لږ چینج دی، دا لږ کوټې نری دي او دا لږ کوټې پینډه دي، نو دې ته ټیشو فورسپس وایي. په دې دا چې دی هم د ټیشو د نیولو دپاره چې دی استعمالیږي. په دې کې دا یو قینچي ده، موږ چې د کوم سیزرز وایو دې ته اپریشن سیزرز وایي. دا ډایسیکشن په دوران کې چې دی استعمالیږي. صرف د انټروډکشن تاسو پیژنئ. په دې کې یو قینچي دا دی، دا یو سیزر چې دی هغه دا دی، دې ته آیرس سیزرز وایي. آیرس سیزر مطلب دا دی کله چې موږ د آی سټډي کوو د یو ارګانیزم نو د هغې دپاره د هغې اپریشن یعنې ډایسیکشن په دوران کې به دا سیزر چې دی استعمالیږي. اوس د دې نه علاوه زموږ سره اوس دا چې شی دی دې ته مونږ سکالپل نایف هینډل چې دی هغه ورته وایو. دا د کټینګ په دوران کې چې کله موږ یو څیز کټ کړو نو د یو پارټ د نیولو دپاره چې دی دا استعمالیږي. اوس په دې کې دا ریزر چې دی هم پروت دي، حجام په دوکان کې چې کوم استعمالیږي دا چې دی دا هم د کټینګ دپاره چې دی استعمالیږي. ټیک شو؟ ښه، د هغې نه علاوه کوم دا یو چې دی نو دې ته هم مونږ سکالپل نایف هینډل چې دی هغو ته مونږ وایو. دا دواړه تقریبا د دې کار چې دی یو دی او دې ته چې دی عام طور چې دی هم دې ته مونږ سکالپل وایو، دې ته چې دی هم مونږ سکالپل وایو. ټیک شو؟ د مختلف قسم پرپسز دپاره په ډایسیکشن کې چې دا استعمالیږي، د نیولو دپاره، د کټینګ دپاره. خو په دې کې اهم څیزونه چې دي هغه دا دي، دې ته ټیزر نیډل انګل چې دی هغه ته ویلی کېږي. د ټول نه اهم چې دی هغه پکې دا دی، دې ته ټیزر نیډل انګل ویلی کېږي. چې کله یو ارګانیزم چې دی خوځي راخوځي نو په دې باندې چې کله تاسو ونیسئ نو هغه بلکل له خپل ځای نه چې دی بیا نشي خوځېدی. یو زموږ سره دا دی، د دې دا خوله چې ده لږ کوټې کږه ده او د بل ته تاسو وګورئ د دې خوله چې ده بلکل نیغه ده. نو دا چې یو ارګانیزم باندې ولاړ ولاړ بلکل دا داسې ونیسئ، دا تاسو راوالی یو ارګانیزم باندې بلکل داسې کېدئ نو هغه چې دی د خپل ځای نه چې دی بیا خوځېدی نشي. د دې نه علاوه په دې کې دا بلیډز چې دی دا پکې استعمالیږي، د کټینګ پرپس دپاره چې دی استعمالیږي. بل په دې کې کونډې شانتي هغې ته مونږ هوکس ورته وایو. هغه چې دی په دې کې نشته، خو هوکس چې دی هغه په دې کې پراته وي. یو پیره ته بیا وایم څه کوئ، دې ته ایډسن فورسپس وایي، دې ته ټیشو فورسپس وایي. دا اپریشن سیزرز دي، دا آیرس سیزرز دي، دې ته سکالپل نایف هینډل وایي. دا ریزر دی، دا یو چې دی دا هم سکالپل نایف هینډل دی. دې لپاره د دې دواړو دپاره چې دی تاسو سکالپل ټکی استعمالولی شئ یا صرف هینډل ټکی چې استعمالولی شئ. دې ته ټیزر نیډل انګل وایي او دې ته ټیزر نیډل سټریټ چې دی هغه ورته ویلی کېږي. او دا دواړه چې دی دا زموږ سره بلیډز دي. نو دا په ډایسیکشن کې مختلف قسم ارګانیزم کوم ډایسیکشن چې کله کېږي نو باقي دا استعمالیږي. د نورو ملګرو سره ضرور شیر کوئ چې خامخا څوک څه ټکی زده کړي یا چاته چې دی پیدا ورسي. تھینک یو ډېره مننه.